د لوی او بخونکې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د سختۍ او اسانۍ حالات ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. او په یاد ولرئ ستاسې رب خبردارې درکړی دی چې که شکر وباسئ نو پر تاسې به الله زیاته پیرزوینه وکړم. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د الله جل جلاله سنتو څخه په خپلو مخلوقاتو کې یو همدا دی چې ژوند یې د سختۍ او اسانۍ ترمنځ ګرځولی دی، او همدارنګه تنګسیه او پراختیا او د خفګان ترمنځ یې ګرځولی. او د ایمان خاوندان هغه څوک دي چې په ټولو حالاتو کې صبر او شکر کوي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د مؤمن چارې ټول خیر او ښېګڼه ده، او دا د مؤمن پرته بل چاته نشته. که چیرته دې ته خوښي ورسیږي شکر وباسي، نو هغه لپاره خیر او ښېګڼه ګرځي، او که غم ورته ورسیږي نو صبر کوي، نو دا هم د هغه لپاره خیر او ښېګڼه ګرځي. د الله جل جلاله د خو کارونو څخه یو هم دا دی چې د سختۍ څخه وروسته اسانی راولي، او د غم څخه وروسته خوشحالي راولي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا. نو حقیقت دا دی چې له تنګسۍ سره پراختیا هم شته، بېشکه له تنګسۍ سره پراختیا هم شته. کله چې چارې تنګسۍ عمومي، نو هغه پراخه کوي او د سختۍ وروسته اسانتیا راولي او خوښي راځي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د غم وروسته خوښي او د سختۍ وروسته اسانتیا راځي. د انبیاء علیهم السلام په سیرت کې که څوک فکر وکړي، نو دغه سیرت به په ښکاره ډول سره وګوري. یعقوب علیه السلام خپل اولاد چې په لومړي سر کې یوسف علیه السلام، بیا دوهم زوی څو کاله له لاسه ورکړي، تر دې چې د هغه نظر د ډېرې ژړا څخه کمزوری شوی و، او همدارنګه د خپلو اولادونو د جداوالي له کبله هغه ډېر غمجن و، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. هغه په زړه غمونه زغمل او د سترګو تورې سپین شوی و، خو هغه هیله د لاسه ورنکړه، لکه چې قرآن کریم د هغه په ژبه باندې فرمایلی دي: یا بني اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیه ولا تیأسوا من روح الله انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون. زما زامنو، لاړ شئ د یوسف علیه السلام او د هغه د ورور څخه څه پته ولټوئ. د الله له رحمت څخه ناهیلي مه اوسئ، د هغه له رحمت څخه کافران ناهیلي کیږي. او د الله جل جلاله له لورې خوښوي ورته د سختۍ او امتحان څخه وروسته راغله، او د هغه نظر یې بیرته وګرځولو، او اولادونه یې ورته بیرته ورکړل، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: فلما ان جاء البشير القاه على وجهه فارتد بصيرا قال الم اقل لكم اني اعلم من الله ما لا تعلمون. نو کله چې زیر راولونکی راغی، هغه د یوسف علیه السلام کمیز د حضرت یعقوب علیه السلام پر مخ وغوړوه، او په ناڅاپي ډول د هغه د سترګو دید بیرته راغی. په دې وخت کې هغه وویل: ما تاسې ته نه ویلي چې زه د الله له لورې په هغه څه پوهیږم چې تاسې ورباندې نه پوهیږئ؟ همدارنګه الله جل جلاله یونس علیه السلام د بحر د تیارو او د شپې د تیارو څخه وساتلو، او د ماهی په خېټه کې د هغه ساتنه یې وکړه، نو د سختۍ وروسته اسانتیا راوسته او تنګسیا وروسته یې پراختیا، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وذنوني اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر عليه فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. او موږ د کب سختن یونس علیه السلام هم ونازوه، کله چې هغه په غوسه تللی وو او انګیرلی وه چې موږ به د هغه مواخذه نه کړو. په پای کې هغه په ترګمیو کې آواز وکړ: بې له تا څخه بل هیڅ خدای نشته، ستا ذات پاک دی، بې شکه ما کمی کړی وو. هله نو موږ د هغه دعا قبوله کړه، او له غم څخه مو وژغوره، او په دغه شان موږ مؤمنان ژغورو. الله جل جلاله زکریا علیه السلام ته وروسته له هغه چې هغه سپین ګیره شوی و، د هغه هډوکي وراسته شوی و، او سر سپین، او د اولاد الله جل جلاله ورته ورکړو، او د هغه دعا یې قبوله کړه.
هغه دغه دعا کړې وه، قال رب هب لي من لدنك ذريه طيبه انك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. ده إسلامي شريعت پا نسوك سوكي كسوك فكر وكلي نو بغوري چه الله جل جلاله ده خوخي لپارا بلا بلي دروازي أو كدگاني گرزو لدي چه لدي جملة سخا ده پرهزگاري ترسر کول او الله جل جلاله تا پا طول حالاتو كي رجوع کول او الله سخا دعا کول او ده الله ذكر کول رضي لك الله جل جلاله فرمائي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. سوك سيد الله سخا پويردو كارو كلي الله با دا غزات لپار لسون سخا دا وطلوكو ملار پايدا كلي او هغه ته به لدا سلار څخه روزي ورکړي چې هغه لوري ته یې ګمان هم نه رسیږي. څوک چې پر الله توکل وکړي د هغه لپاره الله کافي دی، الله د خپل کار پوره کوونکی دی. په یقیني توګه الله د هر شي لپاره یو اندازه ټاکلې ده. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض ایله مع الله قليلا ما تذكرون. څوک چې د بې کس بې وس دعا اوري کله چې هغه ویلیو الله سره کوم بل خدای هم د دې کار کوونکی دی، تاسو بیخي لږ غور کوئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سختۍ په وخت کې دغه کلمه ویله او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل دی چې چاته چې غم او مرض او زیان ورته ورسیږي نو هغه دی وایي چې الله تعالی را شریک نشته، نو په دې سره به د هغه څخه ټول غمونه لرې کیږي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. سمره خدای چې انسان د الله ذکر وکړي هغه که په سختۍ حالت کې وي او که په خوشحالۍ کې، د ازمایښت په حالت کې وي که د اسانتیا په حالت کې، او د هغه کسانو له جملې څخه باید ونه ګرځي چې قرآن کریم موږ ته د هغوی د کړنو په هکله خبرداری راکړی دی. په داسې ډول سره چې د خوښۍ په وخت کې د الله جل جلاله ذکر هیر وي او د الله د نعمتونو شکر نه ادا کوي، لکه چې الله جل جلاله د دوی د کړنو په هکله فرمایي وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. قبل ذلك فرمي وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أزاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. د خلکو حال دا دی چې کله تکلیف ورته رسیږي د خپل رب لورې ته په رجوع کولو سره هغه بلي، بیا کله چې الله د خپل رحمت یو څه خوند په هغو باندې وڅکي نو په ناڅاپي ډول له هغو څخه ځینې خلک په شرک کولو لاس پورې کوي. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. کله چې په سمندر کې پر تاسو مصیبت راځي نو له هغه یو ذات څخه پرته چې نورو ته بلنه ورکوي هغوی ټول ورکیږي، خو کله چې تاسو وژغوري او چې تام ورسوي نو تاسو له هغو څخه مخ اړوئ. په بل ځای کې فرمایي وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمشرفين ما كانوا يعملون. د انسان حال دا دی چې کله کوم سختي ورته ورسیږي خو ځي اوځي چې ته به وایې هغه هیڅکله په خپله کومه بده ورځ کې موږ له سره بل نو، په دې ډول له حده تېرې کوونکي لپاره هغوی کړه ښایسته کړی شوي دي. په بل ځای کې فرمایي قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن انجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. اي محمد صلى الله عليه وسلم له دوی څخه پوښتنه وکړه د بیدیا او سمندر په تیارو کې څوک تاسو له خطرونو څخه ژغوري؟ هغه څوک دی چې تاسو د کړاو په وخت کې په زاریو او په پټه دعا ځینې غواړئ، چاته ووایاست چې که تا
لدی بالا څخه موږ غورلو نو موږ به هرو مرو شکر استون کی اوسو په دغه آیاتونو کې داو کسانو یادونه شوې چې په سختۍ او د امتحان وخت کې الله جل جلاله ته رجوع کوي خو کله چې داغه څخه ضرر او امتحان لري شي نو بیا بیرته خپل بد حالاتو ته راګرځي نو موږ او تاسو ټول دې ته اړتیا لرو چې د الله جل جلاله د نعمتونو شکر د خوښۍ په وخت کې ادا کړو او د امتحان او د سختۍ په حالت کې باید صبر وکړو او د الله جل جلاله ذکر په خوښۍ او خوشحالۍ او په سختۍ او د غم په ټولو حالاتو کې ترسره کړو لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د چا چې الله جل جلاله دعا په سختۍ کې قبول کړه نو هغه دې په اسانۍ کې هم ډیره دعا وکړي همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الله جل جلاله په هغه وخت کې یاد وو چې په تا باندې اسانتیا وي نو الله به تا د سختۍ په وخت کې یاد کړي همدارنګه ابو درداء رضی الله عنه فرمایلی دي الله جل جلاله څخه دعا په خوښۍ کې غواړه نو هغه به تا ته هم په سختۍ حالت کې ستا دعا قبول کړي اے الله د ټولو مشکلاتو حل راکړي او د هغه د نعمتونو د شکر ادا کولو توفیق مونږ ته راکړي.